In the name of Allah, the most kind, the most merciful. Hello dear students, how are you doing today? I hope you are doing great. Welcome to our today's lesson from grade 11 English book, Unit 5, Lesson 1. You can open your books on pages 65 and 66. د لوی څښتن تعالی په نامه ګران زده کوونکو څنګه یې هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. انګلیسي ټولګي ته ښه راغلاست. لکه څنګه تاسو پوهیږئ د نن ورځې لوست مو د 11 ټولګي انګلیسي کتاب څخه پنځم څپرکی لومړی لوست دی او تاسو به د خپلو کتابونو 55مه او 66مه پاڼه راواړوئ او راځئ چې نن ورځې درس پیل کړو. My dear students, before we start our today's lesson, let's take a short look what we have studied in the previous lesson. مخکې له دې چې نن ورځې درس پیل کړو تېرې ورځې درس ته یوه لنډه کتنه کوو چې په هغه درس کې موږ څه ولوستل. You know, in the previous lesson we have studied one section revision. تاسو پوهیږئ چې تېرې ورځې په درس کې مو یوه برخه ولوستله، هغه هم د ریویژن یا تکرار برخه وه. نو ریویژن یا تکرار برخه کې موږ هغه ګڼ موضوعات هلته ولوستل. هیله ده دې برخه کې مو کورنۍ دنده درلوده چې هغه مو ترسره کړي. نو کورنۍ دنده اماده کړئ، د درس په وروستیو شیبو کې ګورو. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. My dear students, if you're ready, let's get started our today's lesson. که اوس آماده یې راځئ چې نن ورځې درس پیل کړو. In today's lesson, we are going to study two sections. Introduction to Unit 5 and discussion. نو د دې ورځې په درس کې به دوه برخې ولولو. لومړۍ برخه یې د پنځم څپرکي پیژندنه او دویمه برخه یې بحث یا خبرې. نو ګران زده کوونکو که اوس آماده یې راځئ چې ورسو لومړۍ برخې ته. My dear students, if you're ready, let's start the first section. راځئ چې لومړۍ برخه نه خپل درس پیل کړو. Introduction to Unit 5. د پنځم څپرکي پیژندنه. یعنې موږ به دا برخه وولو چې پنځم څپرکي کې موږ څه لولو، په دې اړه به خبرې وکړو. افغانستان today and yesterday. نننی او پرونی افغانستان. یعنې پرون ورځ افغانستان څنګه و او نن ورځ افغانستان څه ډول دی. نو راځئ چې دې فصل نور موضوعات ولولو. At the end of this unit, students will be able to د دې څپرکي په وروستیو کې به زده کوونکي یا تاسې هدف الله دی تاسو به وکولی شئ چې discuss about Afghanistan yesterday and today. د ننني او پروني افغانستان په اړه به خبرې وکړئ. Learn new words and use them in sentences. نوې کلمې به زده کړئ او په جمله کې به یې وکاروئ. Read a passage about different lifestyles and agriculture of Afghanistan. د ژوند د مختلفو سبکونو او د افغانستان د کرهنې یا زراعت په اړه به یو متن ولولئ. Use past perfect tense and use plus to verb correctly, orally and in writing. په شفاهي او لیکنې بڼه به تاسې له تېرې کاملې زمانې څخه استفاده وکړئ او د use to فعل څخه به هم استفاده وکړئ. یعنې تاسو به تېره کامله زمانه زده کړئ، هغه به وکاروئ او use plus to فعل چې دی له دې څخه به هم استفاده وکړئ او په جملو کې به یې وکاروئ. Write a paragraph using the notes. تاسو به یو له نوټونو څخه په ګټه اخیستنې یو پاراګراف ولیکئ. نو دا هغه موضوعات وو چې د نن ورځې د درس په لومړۍ برخه کې مو همدا ولوستل. په دې پوه شو چې په پنځم څپرکي کې باید موږ کوم موضوعات ولولو. نو زیاتې خبرې اترې مو د افغانستان د ننني او پروني افغانستان په اړه دي چې نن افغانستان څنګه و، نن افغانستان څنګه دی او پرون افغانستان څنګه و. په دې اړه به غږیږو. همداسې نور ګڼ موضوعات مو چې ذکر کړه په هغه اړه به هم موږ وغږیږو. Dear students, before we start the second section of our today's lesson, pick up your notebooks and pen. Write the key points in our today's lesson. If you have any question at the end of the class, you can ask me. تاسو په قلم کتابچه چمتو کړئ، مهم ټکي به درسره ولیکئ او که د درس په جریان کې کوم پوښتنې سره مخامخ کېږئ نو درسره په نښه کړئ. کیدای شي چې بیا د درس په وروستیو شیبو کې وپوښتئ. نو د دې درس دویمه برخه ده.
په دویمه برخه کې دلته ډسکشن خبرې اترې افغانستان yesterday and today پرونی او نننی افغانستان. نو دا د دې څپرکي اصلي موضوع ده. په دې څپرکي وضعیت په همده پرونی او نننی افغانستان باندې غږیږو. دلته متنونه راغلي دي، د پوښتنې شوي دي چې پرون افغانستان څنګه و، نن افغانستان څنګه دی. نو راځئ چې دغه لاندې پوښتنې ولولو چې په دې برخه کې څه وایي. look at the pictures وایي دې انځورونو ته یا تصویرونو ته وګورئ. then discuss the question وروسته دغه پوښتنو په اړه خبرې وکړئ، بحث پرې وکړئ. نو راځئ چې پوښتنې ولولو چې د پوښتنو برخه کې څه راغلي. which one is a traditional house which one is the modern one. وای کوم کور هغه دودیز کور دی او کوم یو عصري او نننی کور دی. نو تاسو که د انځورونو ته وګورئ، مخکې په دودیز ډول په افغانستان کې کورونه جوړېدل. اوس د کورونو جوړښت چې دی، کورونه چې رغول کېږي نو ډېر عصري دي، زیات امکانات پکې شته. نو په دودیز ډول په ډېر ساده به هغه له خټو څخه به کورونه جوړ، پخڅې به یې وهلې، همداسې له خټو به یې هم کار اخیست. او اوس ورځ کورونه چې دي هغه عصري کورونه، زیات امکانات پکې شته. نو تاسو به دغو تصویرونو ته ګورئ او وایي به چې کوم یو دودیز هغه پخوانی کور دی او کوم یو اوسنی هغه عصري کور دی. دویم پوښتنه شوې په دې برخه کې what are the difference between them. د دې کورونو ترمنځ توپیر څه دی. تاسو به هغه د پخواني کورونو ځانګړتیاوې لیکئ او د اوسنۍ کورونو هم به د مشخصاتو ځانګړتیاوې به لیکئ چې څه توپیرونه سره لري. او داسې بله پوښتنه شوې what are they made of. دا کورونه له څه څخه جوړ شوي. تاسو به ګورئ چې کوم کې کانکریټ کار شوی، کوم کې خښتې کار شوي، لرګي نه څه جوړ شوي. کورونه داسې مختلفو مادو څخه جوړیږي. What facilities do they have for washing, cooking and keeping cool. کومې اسانتیاوې لري. همدا کورونه د مینځلو لپاره چې موږ کالي هلته مینځو، د پخلي لپاره، همداسې د همدې کورونو د یخ ساتلو لپاره کوم امکانات شته. نو تاسو به دغه غونډ په نښه کړئ، ویې ګورئ چې پخواني کورونو کې دا امکانات و، اوس په عصري کورونو کې دا امکانات څه ډول دي. او دلته په دې دریم پوښتنه ده what are the advantages and disadvantages of traditional houses and modern houses. نو د هغه پخوانیو کورونو او د اوسنیو کورونو ګټې او زیانونه څه دي. تاسو په دې اړه باید یو کتاب ولولئ، متن ولولئ، خپله وګورئ چې پخواني کورونه څه ګټې لري، اوسني کورونه څه ګټې لري او زیانونه یې کوم دي. نو دا پوښتنې ته به تاسو خپله ځواب پیدا کړئ. څلورم پوښتنه شوې how have the lives of Afghans changed in the last 90 years. په نوي کلو کې، په تیرو نوي کلو کې د افغانانو ژوند څه ډول بدلون موندلی. نو تاسو به وګورئ، دې پوښتنې ته به هم ځواب ورکوئ چې نوي کاله مخکې خلکو څه ډول ژوند کاوه، اوس څه ډول ژوند کوي. دې پوښتنې ته به تاسو ځواب پیدا کړئ. نو دا واضح ښکاري چې لکه څنګه چې وخت تېرېږي، ټکنالوژي پرمختګ کوي، انسانان زیاتو اسانتیاوو ته لاسرسی پیدا کوي، همداسې دوی غواړي په ژوند کې تغییرات یا بدلونه ولري. نو اوس وخت کې زیات امکانات شته، خلک زیات عصري کورونه جوړوي او په دې کې زیات امکانات شته. نو پخواني په پرتله به تاسو به دا ټول سره پرتله کړئ، هغه صفات او ځانګړتیاوې به یې ولیکئ. نو دې پوښتنې ته به دغه پوښتنې دي چې تاسو په خپله هم ځواب ورکوئ او د همدې څپرکي په بېلابېلو برخو کې به دې پوښتنې ته ځوابونه هم پیدا کړو. نو تاسو خپله هم کولی شئ دې پوښتنې ته ځواب ورکړئ، خپل نظر دلته ووایئ. نو راځو د درس بلې برخې ته. په دې برخه کې وایي complete each sentence with a correct word from the box.
دلته یو باکس موږ ته راکړل شوی، په دې باکس کې کلمې دي، وایي دغه کلمې تاسې جملې پرې بشپړې کړئ، په جملو کې ولیکئ چې بشپړې شي. نو په دې باکس کې دا کومې کلمې چې دي بیا دا به زه درته ولولم. ټریډیشنل عنعنوي، هغه دودیز ته وایي. ډس اډوانټیجز زیانونه. ماډ خټه، هغې ته سټایل، هغه د ژوند لار یا د ژوند سبک ته ویل کېږي. ویلز اند کانالز څاګانې دي او کانالونه. لاست تیر معنا ورکوي. برانډ نیو نوی چې جوړ شوی وي یو کور یا څه، هغه ته برانډ نیو وایي. نو بیا وایي دلته ډین کاپي ایټ ان یور نوټ بکس. وروسته به دا همدغه جملې په خپلو کتابچو کې لیکئ. اوس به ګران زده کوونکو تاسې خپلې کتابچې چمتو کړئ او دا جملې به هم در سره ولیکئ او کومې کلمې په جملو کې راځي هغه به هم په نښه کړئ چې درته اسانه. نو آماده یې، راځئ زه جمله درته لولم. Traditional life has changed a lot in the last 90 years. په تیرو 90 کلو کې دغه عنعنوي ژوند ډیر بدلون موندلی دی. لومړی جمله کې کومه کلمه راغلې؟ last. دویمه جمله درته لولم. These changes have advantages and disadvantages. دغه بدلونونه زیانونه او ګټې لري. نو په دویم جمله کې کومه کلمه کارول شوې؟ disadvantages. دریمه جمله درته لولم. In the past people had to fetch water from wells or canals. Now most people get their water from taps in their houses. په تیر وختو کې به وای خلک او د اوبه له څاګانو څخه راویستې، له کانالونو څخه به یې اخیستلې، او اوس دوی کولی شي په خپلو کورو کې چې کوم نلونه دي دغو نلو څخه ګټه واخلي او دا اوبه ترې واخلي. نو کومه کلمه دلته دوه کلمې کارول شوي په دې دریمه جمله کې؟ ویلز او کانالز. څلورمه جمله درته لولم. The style of houses has changed. For example, traditional houses are made of mud and other substances. وای د کورونو د جوړېدنې هغه سبکونه یا لارچارې بدلون موندلی. مثال په توګه دلته موږ ځینې کورونه دي هغه عنعنوي یا دودیز کورونه چې دا زیات له خټې څخه جوړیږي او نور مادې دي، همداسې مواد دي چې له هغو څخه کار اخیستل کېږي. نو د سټایل کلمه په څلورمه جمله کې وکارول شوه. Number 5. Our house is brand new. They only finished it last week. وای زموږ کور اوس په بشپړه توګه نوی دی ځکه چې دوی هغه تېره اونۍ خلاص کړ، یعنې هغه جوړېدنه او رغولې د کور څه کړه؟ خلاص کړ. شپږمه جمله درته ولولم. Camels and horses are traditional means of transport. هغه اوښان او آسونه د ترانسپورت هغه دودیز ډولونه دي چې په ترانسپورت په توګه به له دې څخه کار اخلو. نو ترانسپورت کلمه په دې شپږمه جمله کې وکارول شوه. اوومه جمله درته لولم. Traditional buildings materials like mud are still used today. هغه کورونه چې هغه دودیز یا پخواني کورونه دي دغه مواد اوس هم هغه خټې دي چې ترې استفاده کېږي. نو په اوومه جمله کې کومه کلمه وکارول شوه؟ د مد. ښه ګران زده کوونکو د نن ورځې په درس کې مو دغه موضوعات ولوست. نو هیله ده چې تر دغه برخه پورې تاسې دغه موضوعات چې لوستلي پرې پوه شوي. If you're ready, dear students, let's do a quick recap of our today's lesson. In today's lesson, we have studied two sections. The first section was Introduction to Unit 5 and the second section was Discussion. راځو نو د نن ورځې درس لنډیز ده. لکه څنګه تاسو پوهېږئ دوه برخې مو ولوستې. لومړۍ برخه د پنځم څپرکي پېژندنه او دویمه برخه بحث یا خبرې وي. یعنې موږ دلته دا موضوعات د نن ورځې په درس کې ولوست. پنځم څپرکي پېژنه کوم موضوعات باید موږ په پنځم څپرکي کې ولولو او د بحث خبرو په برخه کې هلته پوښتنې راغلې چې د پوښتنو ته پوښتنې شوې چې د پوښتنو ته موږ د دې څپرکي په جریان کې ځواب پیدا کړو. My dear students, at the end of today's lesson, you have homework. Your homework is so important. You have to try your best to do your homework as much as possible.
نو ګران زده کوونکو د نن ورځې درس په وروستۍ شېبه کې کورنۍ دنده لري. کورنۍ دنده مو ډېره مهمه ده، باید په سمه توګه ترسره کړئ. You have to try your best to do your homework as much as possible. هڅه وکړئ چې امکان تر حده کورنۍ دنده ترسره کړئ. Pick up your pens and open your notebooks and write the homework for tomorrow. قلم کتابچه چمتو کړئ، سبا ورځ لپاره کورنۍ دنده ولیکئ. Homework کورنۍ دنده. Write a topic about modern house and traditional house. تاسو به د هغه دودیز یا پخواني کور په اړه او د عصري کور په اړه څه لیکئ؟ یوه مقاله لیکئ. دا مقاله مو چې ولیکله، بیا سبا زه ګورم چې کوم توپیرونه لري او کوم ورته لري، نو دا به تاسې لیکئ په دې مقاله کې. ښه ګران زده کوونکو، دا و د نن ورځې لوست. هیله ده چې یو څه مو ترې زده کړي. تر راتلونکي لوست هم په الله سپارم. په مخه مو ښه شه. د بل درس له پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.